अस्सलाम वालेकुम ګران دوستانو امید کوم ټول روغ جوړ ګران دوستانو نن ویډیو مې د کاناډا د نیوفاونلند امیګریشن لپاره چې کومه سی وی پکار ده هغه برکه جوړه کړې ده نو زیات شمېر دوستانو منه غوښتنه هم کړې و چې پلیز مهرباني وکړئ موږ ته یو ویډیو جوړه کړه چې د نیوفاونلند لپاره چې کومه سی وی پکار ده څنګه جوړیږي نو ټوله طریقه مې په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کړې ده ویډیو تر اخره وګورئ تاسو کولای شئ چې خپل ځان ته په اسانۍ سره په خپل موبایل کې سی وی تیار کړئ مهرباني وکړئ چې تاسو زما چینل تاسو نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او بیل آیکن حتما آن کړئ ټول نه مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي زه د موبایل سکرین ته زموږ سره اوسئ نو تاسو به یو براوزر خاص کړئ زه کروم براوزر خلاصوم سرچ کې لیکم ورچوال امیګریشن نیوفاونلند دا سپیلنګ به تاسو ولیکئ نو رجسټر باندې به پریس کړئ یغه نه بعد به تاسو لاندې راشئ لاندې به سکرول کړئ لاندې ځئ نو دلته لیکلی دی چې اټیچ سی وی ټمپلیټ نو په دې باندې به تاسو پریس کړئ نو تاسو موبایل کې به یو فایل ډاونلوډ شي اتوماتیکلی ورډ فایل نو ټول کار به په هغه کې کیږي نو فایل ډاونلوډ نو فایل ډاونلوډ شو په اوپن باندې مې پریس کوم یغه نه بعد ډایرکټ یو ایپ ته لاړو مونږ ورډ افیس ایپ ته نو په دې کې به هغه سی وی تاسو ته مخامخ خلاص شي نو سی وی به تاسو ایډیټ کې خپل ځان ته نو دا د په دې ځای کې دوه پیجونه دي دا پاس پیج چې کوم دی دا به مکمل سلیکټ کړئ دا به ختم کړئ دا تاسو ته یو طریقه ښودلی چې په دې طریقه تاسو کولی شئ چې جوړه کړئ زه دا ختموم دا به تاسو مکمل ډیلیټ کړئ نو تاسو ته هغه چې کوم امپورټنټ پیج دا به تاسو ته مخته راشي نو په هغه پیج کې تاسو مکمل کار به باید وکړئ نو دا مې ختمه کړه نو دا چې کوم سی وی پیج دی نو دا سی وی پیج دی دا به تاسو مکمل ایډیټ کړئ نو په دا پاس سار کې چې پس بره سار کې لیکلی دی چې فرست نیم اینڈ فیملی نیم دا به تاسو ریموو کړئ نو دلته به خپل نام ولیکئ او فیملی نام به ولیکئ تخلص مطلب زه دلته خپل نام لیکم تاسو خپل نام دلته ایډ کړئ ډېر یوه سمپل اسانه طریقه ده تاسو کولی شئ چې ډېر په اسانۍ سره تاسو خپله سی وي تیاره کړئ نو په دې ځای کې به خپل نام ولیکئ تاسو نو ما خپل نام دلته ایډ کړو نو یو نه بعد به تاسو د لاندې اپشن ته راشئ نو بخښنه غواړم ډېر کم معلومیږي ما په نظر تاسو ته به نظر صحیح نه درځي نو زه غواړم چې د سکرین تاسو ته غټ کړم او سټپ بای سټپ تاسو ته وښایم په صحیح طریقه چې داسې نوره تاسو خپل کار دی تاسو ته ښایم چې په دې طریقه باندې به تاسو ایډ کوئ خپل نام ایجوکیشن هر څه نو سکرین اوس لږ غټ شو ما په خیال تاسو ته صحیح معلومیږي نو تاسو به څه وکړئ په د اول سر کې به تاسو خپل نام او تخلص ولیکئ نام او فیملی نیم نو تاسو به دغه ولیکئ هغې نه بعد به تاسو څه وکړئ چې د لاندې اپشن ته کله راشئ په د لاندې اپشن کې به تاسو سیټي ولایت نام ولیکئ بیا کنټري لیکلې ده بیا به د خپل ملک مطلب زه د خوست ولایت یم او کنټري مې افغانستان ده ټلیفون نمبر د ټلیفون نمبر نه بعد بیا پلس ده پلس نه بعد بیا بریکټ کې به تاسو 93 ولیکئ افغانستان 93 بیا به یو نمبر ولیکئ نمبر نه بعد به بیا تاسو ایمیل ادرس ولیکئ نو په څرنګه تاسو ته چې کومه درکړې ده ډاټ درکړی دی نو په دغه طریقه به تاسو ایډ کې مکمله طریقه او نور څه اضافه کاری به تاسو نه پکې کوئ او چې څرنګه دغه طریقه ده ته ښودلې په دغه طریقه به تاسو ځان ته سی وي برابروئ که چېرته تاسو خپل ځان نه اضافه کاري پکې وکړه هغه بیا دوی اتوماتیک ماشین نه ریډ کوي مطلب هغه ته پته نه لګي نو دې دپاره خپل ځان ته اضافه کاري مه پکې کوئ نو دلته دا ورک ایکسپیرینس د کار مهارت چې تاسو کم کار کړی دی څومره ایکسپیرینس او چېرته هم کار کړی دی نو دلته به تاسو ولیکئ که کم کال کې تاسو کار کړی وي هغه کال به ولیکئ نو په دې کې به جاب ټایټل ولیکئ د جاب نوم به ولیکئ مطلب د کار نوم ډاکټر یا انجینر یا کم کار کې مهارت لرئ یا به ولیکئ دلته نو په د دوم ځای کې به ولیکئ چې تاسو د کومه کمپنۍ سره کار کړی دی هغه کمپنۍ نوم به ولیکئ نو دلته بیا کمپنۍ نوم ولیکئ نو په د آخري اپشن کې به تاسو سیټي کنټري ولیکئ چې په کوم ملک کې او په کوم ښار کې تاسو
کار کړی وي هغه ښار نوم به ولیکئ او کنټري نوم به ولیکئ چې څنګه دوی بریکټ ورکړی بریکټ کې به کنټري ولیکئ ملک نوم به په بریکټ کې ولیکئ او په دې طریقه به تاسو دا جوړ کړئ. نو لاندې کې به تاسو د خپل کار په باره کې چې څومره مهارت لرئ څومره ایکسپیرینس لرئ تجربه لرئ هغه به دلته درې فکرې تاسو ولیکئ. په دې ځای کې به تاسو څنګه دوی تاسو ته مثال درکړی دی په دې مثال به تاسو خپل ځان ته درې فکرې دلته ولیکئ چې موږ داسې کار کوو په دا طریقه موږ رول وو. نو تاسو به درې فکرې داسې په دې طریقه به دلته ایډ کړئ. نو په دې کې به تاسو ولیکئ چې دلته درته لیکئ چې 2018 کال کې مطلب تا کار شروع کړی دی 2016 پورې تا کار کړی دی. نو تاسو په خپل مطابق باندې دلته ایډ کړئ چې کم کال نه تاسو شروع کړی کم کال پورې. نو په دې کې به ولیکئ په دې کې یور جاب ټایټل نو هغه یو جاب ټایټل به بیا ولیکئ. نو بیا چې کومه کمپنۍ کې تاسو کار کوئ هغه کمپنۍ نام به ولیکئ. نو په داخلي آپشن کې تاسو نه بیا پوښتنه کړې ده چې تاسو سیټي نام ولیکئ ښار نوم ولیکئ بیا په بریکټ کې د کنټري نام ولیکئ مطلب په کم ملک چې تاسو کار ایکسپیرینس لرئ په کم ملک چې تاسو کار کړی وي اول به د ښار نوم ولیکئ او بیا به د کنټري نوم ولیکئ دا به دلته ایډ کړئ. نو په لاندې کې بیا تاسو درې فکرې د خپل کار په باره کې ولیکئ. نو لاندې به راشئ نو په دې ځای کې بیا پوښتنه کړئ چې ریلیونټ سکیل مطلب په نورو کوم کارونو باندې تاسو پوهیږئ لاندې کې تاسو ته آپشن یې درکړي دي. په دې اولنی آپشن کې دا چې کمپیوټر سکیلز کمپیوټر سکیل کمپیوټر مطلب تاسو نه پوښتنه کوي چې کمپیوټر باندې تاسو په کوم پروګرام پوهیږئ. اول کې پوښتنه کوي چې مایکروسافټ آفیس چې کوم نارمل پروګرامونه دي په دې باندې خو تقریبا ډېر خلک پوهیږي چې کمپیوټر سره هغه لري. نو کوم پروګرامونه چې تاسو پوهیږئ هغه ځان ته پرېږدئ چې کوم نه پوهیږئ ریموو کړئ دغه ځای نه. لاندې کې ټیکنیکل ته راشئ ټیکنیکل کې تاسو چې کوم پروګرامونه باندې دلته پوهیږئ نو هغه پروګرامونه ځان ته پرېږدئ چې نه پوهیږئ هغه ریموو کړئ هېڅ خبره نشته. نو تاسو خپل ځان ریموو کولی شئ داسې لاندې دي لاندې کې چې څومره دي تاسو په کومه پوهیږئ هغه ځان ته پرېږدئ چې په کومه نه پوهیږئ هغه ریموو کړئ څه مشکل نشته. او داسې کاما به خامخا ورکوئ کاما چې کوم طریقه دوی تاسو ته درکړې ده په هغه طریقه به تاسو هم کوئ. نو لاندې کې بیا ژبو په باره کې پوښتنه کړې چې لنګویج په باره کې چې په کومه ژبه پوهیږئ انګلیش ژبه پوهیږئ فرینچ ژبه پوهیږئ. په کاناډا کې د دوه ژبې دي اول انګلیش ده بیا فرینچ ده چې په کومه ژبه په کومه مطلب په انګلیش پوهیږئ څومره پوهیږئ لیول به دلته وښایئ چې مطلب 50% پوهیږم دا 80% پوهیږم لیول به تاسو دلته وښایئ. نو داسې به که په فرینچ ژبه خو ډېر خلک نه پوهیږي نو تاسو هلته فرینچ ژبه به د ځای نه تاسو ریموو کړئ. تاسو خالي انګلیش باندې څومره پوهیږئ هغه خپل لیول درته ایډ کړئ انګلیش ژبه د بله فرینچ ژبه دغه ځای نه تاسو ریموو کولی شئ. نو په دې لاندې آپشن کې بیا تاسو نه ایجوکیشن په باره کې پوښتنه کړې مطلب تاسو تعلیم څومره کړی دی په کومو شعبې کې تاسو تعلیم کړی دی هغه تاسو نه پوښتنه کړې ده لکه په کوم کال کې لکه اوس د اول آپشن کې تاسو نه پوښتنه کړې چې تاسو په کوم کال کې کوم مطلب ډیپلوما مو کړې ده 12 نه فارغ یې په کوم کال کې فارغ شوي یې کوم کال کې مو شروع کړی دی هغه به دلته ولیکئ. کوم کال کې مو تاسو ډیپلوما حاصله کړې ده او کال به ولیکئ بیا به ډیګري ولیکئ. نو دلته به تاسو ولیکئ نیم آف سکول د سکول نام یا د یونیورسټي نام به تاسو ولیکئ. مخته به د سیټي نام ولیکئ ښار نوم به ولیکئ او د کنټري نام د ملک نوم به ولیکئ. په دې طریقه به تاسو دغه دواړه ایډ کړئ. نو د دې نه بعد به بیا تاسو لاندې کې what did you study in this program بیا تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو په دې پروګرام کې څه شی سټډي کړي دي څه شی مو ویلي دي په کومه شعبې نه تاسو فارغ یې شعبه به دلته ولیکئ انجینري ډاکټر یې چې کومه شعبې نه تاسو فارغ وئ هغه به دلته ولیکئ. دغه نه بعد د لاندې به تاسو ولیکئ چې کومه بله ډیګري لرئ هغه به تاسو داسې په دې طریقه باندې ایډ کړئ. په کوم ملک نه تاسو ډیګري کړې ده هغه ملک به داسې په دغه طریقه چې کومه پاس تاسو ته ما وښایله په دې طریقه به تاسو هغه ایډ کړئ. نو بس په دې طریقه به تاسو سی وي تیاره شي دا سی وي به هلته تاسو ایډ کولی شئ. نو امید کوم چې زما ویډیو مو خوښه شوي پلیز مهرباني وکړئ ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ دوستانو سره شیر کړئ او بیل آیکن حتما آن کړئ چې ټول نه مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي. مننه.